او خد چې راغله شیرینه یاره مونږ یادولې د وختینه یاره او د خدای بلا زړونه د ریز مریز کړل خدای دې تباه که ګلورینه یاره اخرنې څو شعر دي چې زما خواله په ورونو براتلو بس جانانو په جنګونو براتلو زما خواله په ورونو براتلو بس جانانو په جنګونو براتلو یو سړی راله په ډېره موده پس سم په ډېرو منتونو براتلو یو سړی راله په ډېره موده پس سم په ډېرو منتونو براتلو یو سړی چې مې دیدن ته ولیواله خپې لاسکې په لاسونو براتلو یو سړی چې مې دیدن ته ولیواله خپې لاسکې په لاسونو براتلو یو سړی زما دپاره له ډېر لرې ښه په لوړو لوړو غرونو براتلو یو سړی زما دپاره له ډېر لرې ښه په لوړو لوړو غرونو براتلو او ستا ارمان دغې ګودر ته هره ورځ د دیدن په امیدونو براتلو نو کو هغه پیالو هغه ذکر یې پکې وکړه یو کس له واده نه کو نو ملګري وله مشوره ورکړه چې ته لاړ شي او پلار سره چیس کې نو دا پیالې به ماته کړي نو بیا کیدای شي چې چانس جوړ شي ستا د واده نو چې هغه د پلار سره چیس کله هغه دا پیالې ماته کړې ده نو پلار ورته ویې ته یو پیالې نشي ساتلی سبا له به ښځه څه وساتې په عقیده باندې د خدای شکر دی کلک یم خو په عقیده باندې د خدای شکر دی کلک یم خو ستا په وجود لمدې کپړې زما ایمان خراب کړي په عقیده باندې د خدای شکر دی کلک یم خو ستا په وجود لمدې کپړې زما ایمان خراب کړي هم به خدای د شپې جاړې هم به مرګ ترې غواړي هم به خدای د شپې جاړې هم به مرګ ترې غواړي هم به دې سم کړي جانان هم به دې جانان خراب کړي او د ژوندون ټولې مزې هم بې مزې شي د ژوندون ټولې مزې د جمې شپه لکه د مړې په موږ مه تېروه رباب را سور که غزل ووایه بوتل دې خوا کا نو د اوتر صاحب خبره لاسنیوتې مه جوړوئ د ژوندون ټولې مزې هم بې مزې شي بلاګانې د احساس چې درپسې شي او د دې زخم جوړېدل هله ممکن دي چې پرې خښې د تیره بڼو چړې شي او خیر دی لږ ژوند په کار دی خو سم د خوند په کار دی خیر دی لږ ژوند په کار دی خو سم د خوند په کار دی دا د جنګونو کتاب بس دی نور بند په کار دی او محبت پټ دی وي خو نفرت څرګند په کار دی او دغه یو څو شعر دي چې مینه شته یاران شته دی شهرت شته دی عزت شته دی مینه شته یاران شته دی شهرت شته دی عزت شته دی بس د یو دولت کمی دی نور پوره نواب یمه او څنګه چې زه د خپلې مور نیازبین بچی یم دغسې دا خاوره زما ده زه د دې خاورې ګلاب یمه او داسې راله زړه هغې ظالمې دردولی دی روغ د لیوني منصور کافر جانان کتاب یمه او تنګ یمه د ژوند نه چې دا څه د عجیبه قصه تنګ یمه د ژوند نه چې دا څه د عجیبه قصه کړې مې په دې باندې وزان ته ټوله شپه قصه او تا چې په نازکه خوله نازکه شانتې وکړله هر څوک ترخه وه ترېنه جوړه شو خوږه قصه ډېره مننه